چې دا خطرناک کارونه پیره خطابه ماته وی هیڅوم نشته په کیس کې سم نو او کدا کومکل په مخ کې شوی اوس بس کیږي هیڅوم نه کیس زما په لاس کې دی او بیا نه مو شیرشاه پیژنو او نه مو چرته لیدل خو بیا هم جنید زما زړه یریږي هغه دوه لکان او کومه نه دی هغه دوه لکان بخپل ویر بخپل جاړي او بیا د هغې دښمني بل چا سره وه موږ سره د چا سره کار دی ښه بس جنید ته دا هر څه پرېږده ګوره د پیسو ګټله خو نور هم ډېرې لارې دي که نه اتیا په دې لار کې مزه هم شته او پیس هم او بیا د ترکې هره لار بهادري ګورې ګوره جنید ډېره بهادري سړی اجل لبوزي او ګوره بیا زه تا سره یم که نه ته به ډېرې پیسې وګټې دا هر څه لرې کړه کیس زما په لاس کې بس دا به زه ختم کړم لرې به یې نه کړم تا زما مخامخ وشلو چې نوم نشانې وان شي او اتیا اوس خوشحال کاکا که نوم څه وینو هغه مو کا نور راله نوم د خو کا چې څه کېده هغه وشو نعمت خانه بچو په کار ده چې په تۍ موقع ته ماله ډاډ راکې زما ملګرتیا وکې نو خبرې راته کې نه زه خو تا ته شاباسی درکوم کاکا ما درته وی چې د ځمکو دا لیندین پرېږده او تا راله د عمر دښمني وکته دا دښمني زما ده نعمت خانه بچو ستا دې سره هیڅ کار نشته څنګه کار نشته کاکا خلک سر پوره کوي ته څوک یې او زه څوک یم یو ستا پلار به څوک چې زما په ټس کې سر وبیللو او اوس که وخت رالو زه به په تا سره ورکوم ستا سر ته دې خیر ادھر سے جی گرے دندر سے د شیر شاہ پر مرگ بنے ما تو زیات افسوس تھے خود دې ټولې معاملې سره زما هیڅ تعلق نشته سر ډېر معذرت سره موږ تاسو گرفتار وو شیرشاه زما شاګرد و څه دښمن مې نه و اخر هغه به ما ولې وژلو دا هر څه سر صاحب الزام دی الزام سر هغه د یو باثر سړي زوی و هغې شک په تاسو کوي سر او تاسو به موږ سره ځئ سر دا هر څه به خو بیا هم تاسو ما سره به ځئ سر موږ مجبوره یو دا زموږ ډپټي ده سر څومره ورځې وشوې ما تا ډولیدلې نه یې ته د دې کمرې نه بهر ولې نه راوځې ځکه چې بهر رڼا ده او دا رڼا زما سترګې چي فایکا د رڼاګانو دا دروغجنه دنیا هم ستا مبارک شه هم ستا منصور نه د رڼا نه یېرېدل بد نصیبي ده د دې تیارو نه بهر راوځه کنی دا به تا مریض کړي ذهني مریض نه فایکا نه دا تیارې دا تور تم دا زما د ژوند ملګري دي ځکه چې د تیارې یو مخ وي او د رڼاګانو بلا مخونه بلا سیرې وي فایکا ګوره منصور وروره ستا په دې عمر کې خلک ځان له ژوند جوړوي او ته په تیارو کې پروت یې پلیز تا ته کوم ځای کل دی ته دې هر څه نه بهر روزه فایکا ما هم خپل ژوند جوړول غوښتل ما هم د خوشحالۍ ارمانونه لیدلي وو خو چا زه خپل ژوند خپل ارمانونو ته پرېښودم نه منصوره نه تا خپل ژوند په یو نقطه ودرولی وو او ژوند په یو نقطه نه ودرېږي او نه
او نو دنیا په یو انسان باندې ختمي یک منصورا فایکا زما خپل زما د درد احساسونه کو نو دا نو دا دنیا به سوکی منصورا ته دا خبره پریک دا جون طرف ته واپس راشه زما امتحان شروع دی چې امتحان می ختم شینو سبه تاسو امتحان تیاری وکم نه فایکا نه په یو امتحان کې د ناکامۍ نه پس سما د دنیا د هر امتحان نه نفرت څو نفرت څه سوچ کې هما ما ته پته ده بچی چې ته زمانه خفه زه بابا زه خو تاسو نه نیم خفه ته خفه هم او لږه لږه غوسه مې غوسه خو هم بابا تاسو ولې ماله سزا راکوله تاسو په ما ډوغم غرض نه کولو زه هغه وخت په ټینشن کوم بچی او بله دا به چې بله دا څه خبره وه چې تاسو به زه دومره خفه کوم ما ستا امتحان اغوښته ما دا کتل غوښتل چې ته زما باره کې څه سوچ کوې دا څنګه امتحان و بابا دې خو زما زړه ډېر خفه کو اوس خو خوشحاله یې که نه څه له دغه صدمې نه نیم راوتې بابا کامان بچی ما خو صرف دا کتل چې ته او ستا په زړه کې زه تا ته څومره ګران یم بابا تاسو ماته ډېر ګران یې د دې ټول جهان نه راباندې ګران یې خو ما دا هم کتل چې ته زما زړه ته ګورې او که نه زما به څومره خبرې ته منې زه په دې امتحان کې پاس شوم نه دا د امتحان آخري پرچه لا پاتې ده نه بابا ما بیا په امتحان کې ما چوي په ما سي باور کوي تاسو په ما ډېر ګران یې زه ستاسو هر خبره منم هر خبره هیڅ فکر مه کوه بچی دا پرچه ډېر اسانه ده اسکران پکې نشته بچی اسکران سمایل بچی سمایل دا تاسو سلو به جوړ کړی دي حساب نشته سر تاسو د وارنې نه پس موږ هر څه پرېږدي یقین وکړئ سر دا خلک چې خبرې کوي هسې کوي خلک خو هر چا پسې خبرې کوي دا به زموږ مخالفینو څخه خبرې جوړې کړي سر خلک زموږ ترکې ته نشي کتل او بیا دا قسمه خبرې خو هر چا پسې کېږي ډاکټر جنید زه نور دوکه کېدی نه شم زه به دا تحقیقات اوس پخپله کوم بس ټیک ده سر موږ ته منظور ده اوکې تاسو انکوئري موږ هم روزانه د بدنامۍ نه تنګ راغلي سر تاسو ته صرف موږ دواړه ښکارو زموږ انکوئري ډاکټر نو کم ڈاکٹران چی پر کرپشن کے مبتلا وی تے انوال وی پکی تا گو ٹول با انکوائری کی اور اب بس بکھ پلا کو ٹھیک تے سر سن چ ستا سو خوئی سر زے خواست کو تا سو خپل کی مدی وقت پدی پزر انکوائری کی مزہ کرے سر اے ثبوت و پلا زر مش آو سر تا خلق چ سم وئی نو تا پ مون مانی سرا سرا الزام دے چ سو زما ڈیوٹی دا سو زما فرائض دے زبا کرو اوکے سر ٹھیک تے سر موږ ته منظور ده تاسو خپل فرض پوره کړئ کم دور له پاتې شو چې رښتیا سي دي دروغ سي دي نه پوهېږم د پروفیسر بیدار صاحب څه پته لګي نه موږ ته خو نور څه پته نشته پولیس راغلي وو هغه یې ځان سره بوتله پولیس ساده تا څه چل شوی دی تاسو کی ساده پای کا تا ته پته نشته د شیرشاه مرډر شوی دی پولیس راغې او بیدار سی بتانې ته بوت او کنه پای کا مونږ تم پته نشته چې دا څه مساله ده
دار سنگ کی دیشی سو بخبل نہ کوئی گم فائے گا پروفیسر بیدار سے باو قتل او بیا بیا دا شیرشاہ قتل سرا تے پروفیسر سب سے تعلق دے فائے گا تا ضرور دا خلق سازش دے تا تے پتہ دے فائے گا تے پروفیسر بیدار نہ سنگ خلق حسد کولو تے ٹھیک میں منائل آغاز خرجن خلق تے خ پتہ دے چے پروفیسر صاحب جون دے تے جون پیغام دے اگر چا مرگ نش کولے بالکل نہ تے دی خبر گواہی زور کو جی پروفیسر سے بے گناہ دے تے شیرشاہ بد مل غخپل انجام تو رسو او تاخد مرگ سر بیا تے پروفیسر صاحب سوے مدا تم پکم بد حالات تو کرا گیر شو سما خو سم دماغ گڈ وٹ شو واقعی چ حالات دیر سنگین دی یو ہو امتحان پسر دیو او پر خدا پروفیسر صاحب حادثہ فائکا سو پروفیسر سیب دا پر ڈیرا فکر مند ایم خو سے پہر زی کے ہر چھتا دا وی لیشم چ پروفیسر سیب بھی گناہ دے اگہ دا جن مل گرے دے دا مرگنا او منائل تے ٹھیک وے مرگ اولین خود اچھا تے چا مرگ دلتا خو ار سڑی دے وشتو قابل دی دا دنیا خود بدرنگ مخونو او دا بدو بشرونو نڈکا دا بشر بشر ندی پاتی شر دی پا ہر لوری شر دی دا شر پا دے ناتار کی مرگ دا چا چا دا پار دی یجنے تو خود مالا پار یا لیو موسی بد جوڑ شدی بدا ما خدا ته اسم دی ویلی یا مصیبت ده خبری یجنه زش سارتلم نم پا دیزه ناسته دی او چرالم نو مغا حال دی ستا زما پا حرسا یجنه تو زما مرگری پا ما گرانه سمونگ حرسا شریک دی او یو تی چی زما رو خیال نساتی زنه ده زان خیال ساتم کمه ده جهان هانشتی ها بلا خبره سمر رجو شوی چی دپتی چوتیان دیم ختمی شیوی دی ما نور دا نوکری خدا دې پرې خو دا ټپټي دې پرې خو نوکری دې پرې خو یجنه دا څه خو نوکری سو پرېګ دې نوکری لاس شي دې خلک ډېر ډېر سي پرې دې ورکه ته شو ورک تلې وان توپشه تو اوس دې سمې دوني تو اوس زما دې اس خبرې پاتې نشوي دا بچي دې کنه بابا د ترو می بي کوم دومره کولې دي زړه ماړو کې دونه چې واپس راغلې وي او کنه بابا جی ترور بيبي مال ډېر سوزونه راکړو او بابا جی زه ډېر خوشاله مال ته او بابا جی تماچې نه راکولا ګل بيبي څنګه وای یاسمین څنګه وای خوشاله وای ډېر زیات خوشاله وای زمون په کتو خو پجامو کې نه زیدا او تا ته ډېر زیات سلام نوې وعلیکم السلام بابا بابا مام ترول بیبی تا دسه سلام کړو مورې دا ځل چې ترول بیبی کلا شو کنه نو خ ډېر ورځې به تیرم رنگ دیو رکشا ته خدا غوې د کور لی ونه شوې نو دومره ډېر ورځې تیرول لسه زور شو نو ولې مورې کدا سیو شي هغه زماره خوږی ترور کور دی بابا دا څه په خبره راځو مور دې خوې خبرن نه پويږي کدا خوګه ترور دي خوده مهرباني کې نوم دغه بده کوري ټول عمر په کې ناشته بس که خوده مې دغه بیړې پورې وستنو او دا نرګس بچي مې پای عزت تر خپل کور شو نو بس خور دې مې دغه وي چې جمال شاو ما غنه دي پاتې کې دې شي ستا تاسو لم راشي سما تر بربا سما ته پوسل راځي کل بی بی دا خو با داسی لکا چی چاپا ما دا جنت زیره او کو نرگس دی خود خواده کی تا نرگس پیارا تا سما دیر ارمان دی سما سوی دی خودی زر جوڑ کی چی دا پسر بانده زر وادا سیره او بینام منایل سنگه فائق تا سوری دا تکلیف سر تا سو پا دی لاکف کی سړی راځي په خبره دنو نه خو دومره کم عقل یم او نه دومره بیوقوف چې صداسي جرم وکوم چې بیا به په لاکپ کې باندې
کوم په دغه خبر هم ټول پریشان یو سر ما تخکاری چې ډیر لوی غلط فهمی ده په مینس کې ما ته دی د دې ولی جواب ملاو شي ما د جون په هر قدم باندې د ولی دیوار سره ډغرې والی دي خو تر نن پورې ما ته د دې ټکی د ولی جواب ملاو شو سر دلته د هیڅ خبرې نه څه جواب شته او نه څه جواز دلته چې چا هر څوک او لا چا سره هر څو شي سر زه خو ورځ په ورځ مایوسه کېږم مطلب دا چې موږ به ټول عمر د بدعنوانو پر رحم او کرم تېرو تا به څه کېږي سر تا به څه کېږي نه نه فایق مایوسي ګناه ده زما امید خو مور هم توانو موندو سر ستاسو هم دا امید خو موږ له حوصله راکړي سر موږ هم په رحم نه یو ناست موږ ستاسو رهایي مطالبه کړې ده موږ به احتجاج کوو سر موږ به ستاسو لپاره هر څه کوو فایق تاسو به داسې هیڅ مه کوئ تاسو نه خو زه صرف یوه توقع لرم یو امید لرم د نوي کل نوی سهار راولئ نوی سهار به خامخا راځي سر د بدعنوانو دا زهر چې هر څومره خواره شي خو لمر د راختو نه نشي منې کولی زما ستاسو په سوچ باندې فخر دی زما خو دعا ده چې زموږ ټول نوی کل دی همدغسې باشعوره شي زما ملګریا بس بس لږ وار لږ انتظار نور چې د نرګس په سر سره بنارسی واچوم نو ځو بس ځو نه پاتې کیږو خو بس لږ انتظار مرګه زما ملګریا ته خو ډېر را جوښ شوې زه زستا دراتلو کشار ما اورما پا ما خو ستا بوئیم لگی سا عجیبا بوئیم دیستا ستا بوئیم خو مالا دا آغا جانون احساس را کئی دا آغا جانون دا آغا جانون وعلیکم سلام یار زما خو بالکل دماغ کار نه کوي ها مړ خو بس چې سره تینا جوړ کنو او بیانه ولا ورکا هغه نور زموږ څوک چې لا پاتې دی او بل دا څوک چې ولس پر ګروپ یې ولا ورکاو باندې کا زه ټیک شو وعلی نعمت خان بچو دا ته چرته لیوي ډیر سار شوې بس لے پٹو تو وتے ما مائے فس نبو گور ما چ پس حال کی دی نعمت خانہ بچو ستا خبر نڑ تبرے وتے دا زما خبر ستا پس لے کرے پریزی کاکا تا وی کنا چ خل اکثر پورا کئی تو سو کی اوز سو کی ما نعمت خانہ بچو دی وقت دا کور نہ موز بہر سو زل میر تے ویلی دی او ہو کاکا نوس پس دے کہ دھیانو پشان پتی ہجے کے ٹور مر دی رو بہر بنو زم دا ډیره ضروري ده بچو زماو منا ځکه چې یو زخم را لستا د پلار مرګ را کړی دی زما زړه به دویم زخم برداشت نه کړی شي بچو د زخمونو حساب زه نه ساتم کاکا کنی د پلار مرګ او دې جون مانه ډیر ډیر زخمونه را کړی دی نه بچو زخم هندې ستا دشمنان شي او بیا زه ستا د هر زخم درمانیم ما ولا خپله خبره ختمه کړې نه ده کنه زبس مت خان له بیا هغه خبره ختمه ده کاکا او د انکار نه پس بیا مینتونه کول خو نه کوي ما بت خان د نن مړو نن خخې سبا ته نه پریدي خو زبا دا مړې را ځندې کوم او هم مت خان ستاده ده ستاده فایکه
ما یو سوچ کړی وای زستا واده کول غواړم نه بابا زه نه ما خو لا دې باره کې سوچ هم نه دی کړی زما خو ایله اوس امتحان ختم شو دا زما حکم دی خو بابا تا هر څه دومره زر څنګه زما مطلب دی چې زه خو به د خپلې خوښې جمال شاه د اولاد د خوښې انتظار نه کوي زه چې څه کوم به خپله خوښه به کوم هغه یو خان صاحب خو د مېډم لور خوښه کړې وه او ته خدای خبر شه چې ته به راته لاسه شی راولې تا د ټول ژوند خبره ده تا دغسې څنګه بابا تاسو یو پیرمبو نایل سره ملو خوش نه بالکل نه شه چې څه کوم به خپله خوښ به کوم او فای که نه ما چې د کوم ځای باره کې سوچ کړی دی که نه وایي که ستا هم خیر دی او زه هم د ټول هم او خانیا ته د هغه ځای باره کې سوچ هم نشي کولی ښه بابا په دې رشته کې به ضرور ستاسو خپله پیدا وي خو د خپلې پیدې دپاره ما ولې قربانوي دغه وایي ښه نه هم تک زما دانه ما ته پته وه چې زما اولاد به زما په خوښه نه ځي ولې چې نن سبا دا هم د دې نسل بیماري ده دا سرکسه شوی دی باغچي شوی دی نمونکه شوی دی نه بابا نه نه خو زه ناپرمان یم او نه نوی نسل خو سره دی ما له وخت راکړې بابا زه وخت غواړم ته ماته دا ووایه چې تا ته وخت څله پکار دی ستا ټول غم خو زما په سر دی څه چې کوم هغه زه کوم زه سوچ کوم بابا او که زما خوښې ته مو کتل نو من هیڅ زما کلاس پیلوم ده خو ډېر ښه لکه ته به هم په خپله خوښه کار کې لکه زما خوښه او زما اختیار پکې نشته مورې فایکا پلار دې ټیک وایي زما هم دغسې خوښه ده ستا رشته ډېر ښه ځای کې کېږي دا درته زه وایمه نو مورې لکه ته هم او فایکا زه دا نه غواړم چې زما اولاد دې نافرمانه او سرکش مشهور شي اومنه فایکا اومنه مورې تا هر څه دومره زر څنګه اومنم مورې مانه د سوچ مو کرا کې زه وخت غواړم بابا فایکانه وخت مخ نشته ما له صفا جواب راکا او یا نه نه به ولیکئ فایک زما زوی دی زما دې پوره یقین دی زما خوله به نه غورځئ فایکا ومنه کنه زما د پلار خبره دی ومنه مورې زما په کار نه دوکار نه کوي خو چې تاسو وایې نو ټیک ده مورې زه نه پرمانه نیم ټیک ده مورې ټیک ده یخ به حصہ کانی سمرہ سمرہ حدیثی راگلے خلق ہڑو حیرانی گینا تا سب او گوئے چھے خلق با مر مڑ کی توڑ تم بشی بیا با ہم سو حیران نشی پدے دم را بے حصوں کے زمان پا نوی کل کلک پاور دے با شعور نوی کل با احساس بیداری ده احساس نوی نور با راخی جی انشاءاللہ انشاءاللہ بخ بیدارا گورا بخ بیدارا تم مخصوص زلی پوی کڑی بچی یوازی باوسا خلو
خلقو سره تګ را تک کوا دا تنهایی به په دماغ وسرو کی لالا زما دماغ بالکل ٹھیک دی زما په دماغ هیڅ اثر نه شوی د سمو خلقو دماغ ته سکار کی ته تاسو که ته ولې لالا زره ما به هیڅ دی کړی زه خو بیگونه یم ته به چا چاته وې چې ته بیگونه یې سوک سوک به کایلې سه نو انقلاب راځي سه نه لالا تم شکه یا ما دې اتوار نشته سما په چا اتوار نشته سما په چا کې نشته اوس د دې دور خلکو ان اتوار په و مزبک کې خلکو خلالا ما ته پوره امید دی ما ته پوره یقین دی چې د تیرو عمر لنډ وي ما ته ستنې په کار ما ته هیڅ رڼا نه ښکاري ما ته صرف ستا ژوند ستا عمر په کار دی ښه پخ پدر دره ته وی چې تا لپاره زه سوکم ولته کې سم پاس سره سکیږي بابا زما زړه پاس غورا کاږي زما جذباتي استحصال کوي بابا ما په دې خبرو بلیک میل کول غواړي نو دا خو هم بدعنوانی ده جذباتي کرپشن دی خلکو ته صرف مالی کرپشن ښکاري دومره زیات جذباتي کرپشن هډو چا ته ښکاري نه نه مونږ دا نه منو مونږ دا نه منو اوما ستا د یونیورسټۍ امتحان ختم شو خو د هغه بل امتحان آخري پرچه یې لا پاتې ده بابا زه داسې امتحان اډو ورکوم نه کوم کې چې د نوي نسل شعور پورې خندا کېږي ګوره ته وړه نه یې اوس وی یا لخیره سره دا ناز نخری بس ختم ستا د عمر جنکو خپل کورونه ودان کړل زه اوس غواړم چې ستا کور ودان کړم زما ما خو لا داسې هېڅ فیصله نه ده کړې نه بابا دومره زر نه ولې نه تو ما ستا رښتیا خبره کړې ده دا هم صحیح وخت دی بابا تاسو زما په سر ډیل ولې کوئ تاسو زما د ژوند په بیه فائدې ولې اخلئ ته زما د فیصلې نه انکار کوې ډیر په ادب بابا زه ستاسو د دې هر څه نه انکار کوم ما ته چې زما نه انکار کولی شې که نه زه تا نه انکار کوم مکمل انکار نه بابا دا داسې مه وایې ما ته نن د خپل مقام او د خپل حیثیت پته ولګې ده چې زه ستاسو د پاره هیڅوم نه یم هیڅوم نه ستا بې ځایه ده زما هر حکم مات کړی دی تا زما هرې خبرې سره مخالفت کړی دی بابا نن زما هر فخر هر ناز ختم شو زه نن هیڅوم پاتې نه شوم زه ستاسو هر حکم منم ګوره هما ته بلته خوشحاله تا هر څه خو زه ستا د خوشحاله ژوند دپاره کوم زما اوس دې هر څه سره هېڅ کار نشته زه به تا ته د هغه لږ تصویر او د هغه باره کې معلومات زما نه د چا تصویر په کار دی خو نه مې د چا نوم سره کار شته زه خو بس صرف ستاسو حکم منم ګوره هما زما هغه دوست جمال شاه زما اوس دې هر څه سره هېڅ کار نشته بابا زه اوس ستاسو هر حکم منم ستاسو هر حکم منم موسیقی
سالگیره ستا سالگیره هغه ستا سالگیره و چې ما په تحفه کې تاله خپل زړه درکړی سبا بیا ستا سالگیره ده زه به بیا تاله تحفه درکوم د ټولو نه قیمتي تحفه د خپل ژوند تحفه د خپل ژوند نه قیمتي هیڅ نشته ما سره زما ژوند دام ستا نصیب شه ته خوشحاله اوسې زما د دعاګانو تحفې په تا نه ګهیر چاپېره ګرځي ته به خوشحاله او زه Thank you.